الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. زمونږ نن ټاپک نمبر 3 چې کوم دی هغه د ریسپایریټری سیستم په باره کې دی. تاسو په بوک کې ریسپایریټری سیستم چې کوم دی ورکړې دی او دا غي چې کوم ارګنز دی دا غي ډیټیل ورکړې دی. نن مونږ هغه په نمبر باندې وایو. نن ټاپک یو مونږ انټروډکشن کو دا دی ټاپک نو څه شی دی هغه به وایو چونکه دا زموږ سره ریسپایریټری ارګنز دی. پیرنکس ته وي لیرنکس ته ویل کیږي. ټریکیا څه شی دی؟ لنګس دی او په لنګس کې دننه الویولای هغه څه دی. په لاس کې هوم اسایمنټ. انټروډکشن طرف ته راځو. نو د هیومن ریسپایریټری سیستم از ا سیریز آف ارګنز ریسپانسیبل فار ټیکنګ ان اکسیجن اینڈ ایکسپیلنګ کاربن ډای اکسایډ. ریسپایریٹری سسٹم چکم دے دا پا باڈی کی زنگ سارا دا ریسپایریٹری سسٹم چکم دے دا دا باڈی یو سسٹم دے چی دا دا مختلف آرگنز نا جوڑ دے و دا غی کار دا دے چی اکسیجن باڈی تا دن نرا ولی دا سلولر ریسپایریشن دا پارا او دا باڈی نا کاربن ڈای اکسائیڈ چکم جوڑ شوی دے دا ریسپایریشن نا بعد پا سیلز کے جوڑ شوی دے نا برا غنڈی گی دے لنگز تو باہر تبوزی. نو دا یو سسٹم دے مونږ بر دې چې کوم دی په ترتیب سره هر یو ارګن لږ لږ شانتې ایکسپلینیشن وکړو. د پرایمري ارګن آف ریسپایریټری سیستم آر د لنګز ویچ کیری آؤٹ دس ایکسچینج آف گیسز ایز وی بریت. کله چې مونږ ساه اخلو پرایمري ارګن زموږ سره لنګز راځي. لکه مونږ داسې وایو چې په پیپړو باندې مونږ ساه اخلو. راځو نور ارګنز طرف ته. سټارټ اخلو د نوز. نوز څه شی دی؟ د باډي پرایمري ارګن آف سمیل دی. مطلب یو خو پرائمری آرگن آف سمیل دے چی پا دی کی الفیکٹری سیلز لگے دلی دی چی اغسی جل کئی سنگسارا آرڈر پارٹیکلز وی لے کی گی پا دے ہوا کی دا سمیل دا پارا پارٹیکلز دی چی اغیتا مونگا آرڈر پارٹیکلز وی نو آغا آرڈر پارٹیکلز چی کم دی اغز مونگا دا دغی سیلز سر چی کم دے ٹکراو شو و برین تا چی کم دے میسیج ور کی او برین ته دا خبره پته ولګي ریکګنایز شو ته چې دا کم قسم سمیل لې. نو مونږ پیژنو چې دا د پلانې پرفیوم سمیل دا سي د پلانې پرفیوم دا سي د هر یو شیز مونږه ډیفرنس چې کم دی کولې شو. بل خبره دا چې ایر باډی تر د نکیږي نو اول بچ کم دی د نوز نه پاس کیږي. نوز چې کم دی دا په دوو ناسټرلز باندې مشتمل دی. نتنه چې وته وای مونږه سپینګ می چې وته مونږه وای نو په دوو ناسټرلز باندې مشتمل دی او د نبیا نیزل کیویټی ده پورا. خا په دې نیزل کیویټی کې زنګ سره هیرز دی ویخته دی پکې ورکوټي ورکوټي چې دا غي کار دی ډست ټریپ کول. سا اخلو مونږه په دې کې د دنیا ډست موجودی ګرد پکې موجودی نو اغا ټریپ کول اغا د چا کار دی دغه هیرز کار دی. د دې نه بعد په دې کې میوکس پیدا کیږي چې دا هغه میوکس کار څه دی. دغه میوکس چې کوم دی هغه هم ډست پارټیکلز ټریپ کوي. او بل دا هوا چې کوم دن روانه ده نو دا لږ شانتي هیومډ شي. مطلب لږ شانتي نمی پکې راشي وسره دا دغه میوکس سره. دریم نمبر اخوا په لاست کې چې کوم دی زمونږ سره مختلف ډیر شي چې کوم دی زمونږ سره دلته کې کیپلریز را جمع شوی. بلڈ کیپلریز چې چونکه دا بلڈ کار دی دا باڈی ټمپریچر ریګولیټ کول دا یو بل فنکشن دی دا بلڈ. نو دغلته دا ایر چې پاس کیږي نو د دغه د وجینا دا ایر چې کم دی دغه نه هیټ ابزارب کیو دا ایر ګرم شي هوا ګرم شي وام شي. نو د پوزي کار څه دی؟ هوا ګرمول دا غینه ډست ټریپ کول او نمی ول ور کول. ٹھیک شو. نو دا درې کار شول د نوز. رازو د نوز نه بعد چې کوم دی کمارګن راځي هغه ته پیرنکس ویلې کیږي. پیرنکس چې کوم دی په ساده پښتو کې مونږ ته مرای وایو. مرای مرای ته پیرنکس ویلې کیږي. خدا پیرنکس چې کوم دی دا په دریو حصو باندې مشتمل دی. ګور دا نیزل کیویټی دا نیزل کیویټی دا د پوزي دا کیویټی چې کوم دی په کمزي کې ختمه شوې ده. نو الته کې زموږ سره مرای شروع کیږي. نو د مرای اولنې د مرای د مرای ته مونږ پیرنکس وایو. د دې اولنې حصه چې کوم ده ته مونږ نیزو پیرنکس وایو. ګوره نیزو د نیزل نه وته مطلب د نوز سره نږدې دی. نو نیزو پیرنکس وته وایو.
بیا دا بل چې کوم دی دا خلې سره خلې ته اورل کیویټی هم وای نو دی ته اورو پیرنګس وای او دا غین لاندې چې دا کوم په گرین کلر کې متخکر ته مونږه لارنجیو پیرنګس وای چې دا د لارنګ سره میلاو دی پیرنګس چې کوم دی دا باڈی کیویٹی دیٹ کنیکٹ دا نیزل اینڈ اورل کیویٹی ود دا لارنگس اینڈ ایسوفیگس نگور دا پوزی دا کیویٹی او دا خلی دا کیویٹی دا پیرنگ سکی دا ایسوفیگس او دا لارنگس سرا کنیکٹ کئی ٹھیک شو A part of the respiratory system, چکم دے زنگ سارا پارٹ تے کامنلی تروٹ ہوتا ہم ویلی کی گی او دا سی چل کئی ایٹ الاو فار دا movement of air from the nose and mouth to the larynx in the process of breathing kalchunga saqlo nuk pakhla khlo ko poza khlo ko hawa ba chartazi larynx tazi nu da sok allow kai da pharynx allow kai tik sho da zam sara pharynx tik sho razu larynx taraf ta chunki esophagus ko munga nawai akh pa digestive system ko munga vele de chunki us munga respiratory system ko nu munga لیرنگز ڈسکس کو دا گورا نیزل کیویٹی گورا دے روازی حتا اس تخکاری ہے انہیں دا نیزل کیویٹی دا دا زنگ سارا پیرنگز دے او دا ماؤت کیویٹی دے سیدا دا پکی جب دا ہے سیدا نو دا ماؤت کیویٹی بانی ہم ایر رازی او پا نیزل کیویٹی ہم ایر رازی خو پا کار دا دا چھ خلق پا پوزا بانی ساخلی زکا چھ پا پوزا کی دا غیر دا پارے ہو سپیشلائزڈ سسٹم موجود دی چھ آغا گرمی گی و سارا ڈسٹ تی ٹریپ کی گی ہیرز پکی موجود دی سی دا نو دا دی دا وجنا چھ دا ایر صفا ننو جزا مونگ دے لنگز تا نو پا پوز ساغستل دیر زیاد ضرور دی پا خلا باندی بیا دا غا چھ کم دی دا ایر دمرا نصفا کی گی سمرا چھ پا پوز گی صفا کی گی خوا نو دا زمون سارا چھ کم دی دا لیرنگز دی دا سی شای دی دی دا مونگا لیرنگز وایه دا لیرنگز نه لاندې بیا ټریکیا شروع کیږي او شاته ایسوفیگس ته د خوراک نه لیدا خا دا لیرنگز چې کوم دی د پاسه نه اولنې د حصے ته ویل کیږي اپیګلوتس چې دا هغه پرده ده چې کله مونږ نوڼې تیرو نو دا پرده او دا لیرنگز د یو بل سره میلاو شي نو د خوراک د ساده نه لای بند شو دا خوراک چې کوم دی نوڼې چې کوم دا هغه ایسوفیگس ته لاړ شي نو دې ته اپیګلوتس ویل کیږي د دې نه لاندې کارټیلیج د کرچې چې وته وای چې هغه ته مونږه سوایو ګلاتس وته وای نو د کرچې نه جوړ دې پدې کې د نن نظم سره وکل کارډز دي دا چې نره نره پر دې چې هغه ته وکل کارډز وای چې دا आवाज دا غې نه روزي مطلب نره आवाज روزي نو هغه چې کم دې را بند شو لګ هوا را پری دې ډبل आवाज د پاره هغه چې کم دې اوپن شو په ډیر مقدار کې هوا را پری دې دا خبرې چې مونږ کوو دا خو اصل کې د دینه आवाज روزي او دغه आवाज لا دغه هوا دا आवाज چې کم دې د هوا په شکل کې روزي دې لمونږ په دې خله باندې شیپ ورکو نو مونږ ته مختلف ټونز جوړو ټکی ته جوړو صحیح ده خو جنریټ کیږي د کم زینا د دې ګلاتس نه کم کې چې وکل کارډز دې ٹھیک شو نو دا زموږ سره څه شواله لارنگز شو ساوند باکس وته هم ویل کیږي ٹھیک شو سوته ویل کیږي ساوند باکس واټ از مین بای ٹریکیا نو ٹریکیا چې کوم دی دا زموږ سره دا سی وګوره یو اوګد ټیوب دی نری غونتا دې ته مونږ وایند پایپ هم وایو د هوا پیپ وته هم وایو از ا ټیوب اباوت 4 انچز لانګ سلور انچې پوری تقریبا دا اوګدی اینڈ لیس دین ان انچ ان ڈائمیٹر او پلن چې کم دی یا کولاو چې کم دی نو دا زمون سر تقریبا سو دا انچ نه کم دی ها دا ٹریکیا چې کم دی دا لارنگز نه خکته شروع کیږي وایس باکس یا ساوند باکس چې کم دی دا غینه پخکته نو دا ساوند باکس دی لارنگز دا غینه خکته شروع کیږي اینڈ ڈیوائیڈ انٹو ٹو سمالر ٹیوبز کالڈ دا برونکائی بیا دو ٹیوبز ته چې کم دی ڈیوائیڈ شوی نه دا دو ٹیوبز دی نو دا کرچ دی دا سی تاوشی وی دی دا سی په شکل کی او دا دا زنگ سر بیا چی کم دی دا دی بیا ڈیوائیڈ شوی دی فردر دا هم دا دقی کارٹیلیج دی دا جدا شوی دی پیپونه دی خلق ورکوٹ دی تا منگا برونکائی وای نیکس ٹرازی زمانگ سر لنگز نو لنگز چی کم دی دا زمانگ سر سشی دی سپانجی آرگن دی پوست دی دا سپنج پشانتی نرم ایئر فیلڈ آرگنز دی چې هوا نه ډک دی لوکیټډ ان ایدر سائیڈ آف دا چیسٹ تورکس د سینې په ایدر سائیڈس کې په دواړو سائیڈس تا پراته دي
The trachea windpipe conduct inhaled air into the lungs. Now the trachea car de chikam air tarakh kodo agal lungs ta workable through its tubular branches. Or kooti branches di chaghe tamungo suwe bronchi dwe chikam di. The bronchi then divide into smaller and smaller branches bronchioles. The bronchi bia orkuti na orkuti da orkuti na orkuti branches ta convert shui chaghe tamungo suwayu bronchioles ota wayu. Finally, becoming microscopic. اب یا مایکروسکوپک شمونگ تا پا عام سترگبانی پا نظر هم نرازی بلکه بیا با مایکروسکوپ استعمالی دا غی دا لدو دا پارا. تاسو اگو رای دا دی یو سایڈ دا لیفت سایڈ چکم دی نو دا دا دو ٹکڑو نا جوڑی تا لوب زویه دا یو لوب دی او دا و سارا بل لوب دی او دا چکم دی زنگ سارا دا تری لوبز نا جوڑی تا اگو را تاسو دا ون ٹو اینڈ تری ای سپیریر لوب میڈل لوب او انفیریر لوب پدی کی بس یو انفیریئر لوب دے او بل زنگ سر چکم دے سپیریئر لوب دے میڈل لوب پدی کی نشتا دے بل دا دے دا شیپ دا سی لکشن تی چینج شوے دے نکو تاسو اگو رہے دا چینج صرف تا دے دے وجینا دے چونکہ ہارٹ دلتا پروتی پدی زے کی ہارٹ پروتی نزلتا دا زے ورکول دا پارا دا دے دا شیپ ہم دا قشن تی جوڑ دے تاسو پوش پدی خبر باندے الویولائی چکم پدی لنگس کی دننا دا الویولائی چکم دے دیر زیادہ امپورٹنٹ پارٹ آف دا ریسپیریٹری سسٹم دے ہوز فنکشن اٹ از ٹو ایکسچینج اکسیجن اینڈ کاربن ڈائی آکسائڈ مالیکیول ٹو اینڈ فرام دا بلڈ سٹریم بلڈ سٹریم تا اکسیجن ورکول او دا غینا کاربن ڈائی آکسائڈ راغستل دا دے الویولائی فنکشن دے دیز ٹائنی بیلون شیپڈ ایئر سیکس سیٹ ایٹ دا ویری اینڈ آف دا ریسپیریٹری ٹری کم چې دا درخت کوم ته جوړ شوی دا ونې په شانتي ریسپایریټری ٹری جوړ شوی دا نو دا کوم چې برانکیولز وي دا غي په اینڈ باندې به چې کوم دی دی پراتی اینڈ آر ارینج اینڈ کلسٹرز تھرو آؤٹ دا لنگز او دا چې د ګچو په شکل کې کلسٹرز یې نه د ګچو په شکل کې رنگ سره مسو ګوره دا د ګچو په شکل کې زم سره موجود دي د دې ګچو د پاسه د غشنتی د بلډ کیپلریز راغلي رګونه راغلي دي د څه د ایر راشي نو د دې ایر نه چې کم دي ر دې نره پر دې په زری باندې د رګونو ته چې کم دي وینه نه د دې رګونو ته چې کم دي سراشي اکسیجن و تراشي او دی ولا کاربن ډای اکسایډ واپس ورکی او ر دې مایکروسکوپک ټیوب په زری باندې چې کم دي هغه ایر بهر تو باسي چرتر زنګ سره ټریکیا ته د ټریکیا نه بعد چې کم دي زنګ سره راوځي باہر تا انوائرمنٹ تا ٹاپک زمونگا ختم شو سنگا چی دا نو ٹاپک پا اینڈ کی منگا اسائنمنٹ ورکو دا سی دے ہم اسائنمنٹ با درکو منگا چی تا سو با ڈائیگرام ڈراکوے دا ریسپیریٹری سسٹم دا کم آرگنز چی بکی مووے رائٹ نوٹ آن ریسپیریٹری سسٹم پا ریسپیریٹری سسٹم بانی بایو مکمل نوٹ ہم لکھے میمورائز دا ٹاپک اوخ پل ٹاپک با میمورائز کے بیسٹ آف لک تھینک یو اللہ حافظ